بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نام د الله چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرون کې دی. قل هو الله احد هو یا ای محمد دوی ته شاندار دی چې الله یو دی. الله الصمد الله بے پروا دی. لم یلد ولم یولد نه دی زیږولی هیڅوک او نه دی زیږولی شوی دی له هیچانه. ولم يكن له كفوا احد او نشت دغه الله لرا برابر سیال هیڅوک.